السلام علیکم ورس. اسرائیل یو قوم دی پاغه کې ځینې خلک یهودیان دي او ځینې خلک عیسایان دي او ځینې خلک مسلمانان دي. دا قسم د هر سړي دا سوچ دی. ډېر خلک داسې دي چې په قرآن په نیت باندې نه دي خبر او دا یې په ذهن کې نیولې ده او عیسایان هم دوی بني اسرائیل ګڼي. اوس موږ د اسرائیل په موجوده حالات باندې یو سیریز روان کړی دی، خو تر دو مخکې موږ تاسو ته دا کلیارټي درکوو چې عیسایان څوک دي او یهودیان څوک دي او په دوی کې څومره فرق دی. او مسلمانانو خو تاسو ته آلریډي زه هم د هغه د اکسپلین کېدنې صورت باندې انشاءالله هر سړی په خبره دی ټیک دی. اوس موږ راځو اول شروعات موږ کوو د یهودیانو. یهودا قبیله چې کومه ده، دا له کومې ځای کېده او څنګه د دوی شروعات وسو او څه دعوا لري اخر په فلسطین سره مانده یې څه ده؟ دا دورې لویې لانجه سې روانه ده. ښه، څلور زره کاله مخکې له نن څخه څول څلور زره کاله مخکې ابراهیم علیه السلام. څوک؟ ابراهیم علیه السلام. دا په فلسطین کې اوسېده. ارتن کې په فلسطین ته څه ویل؟ کین هان. ټیک، فلسطین ته څه ویل؟ کین هان. نو بیا ابراهیم علیه السلام ته الله پاک د په زمن ورکړ. د یو زوی نوم یې څه شی و؟ اسحاق علیه السلام. او د بل زوی نوم یې و؟ اسماعیل علیه السلام. بیا اسماعیل علیه السلام هر چا ته پته ده چې دی چیرې راغی؟ مکې نه راغی. اوس د دوی اسمونه شپودوزي باندې اسحاق اوسېده. اوس یهودا سیستم څنګه دی؟ هغه د اسحاق علیه السلام ځخه شی ستارټس. اوس موږ راځو دا په دې سي کومه دا اکسپلین کوو. د اسحاق علیه السلام ته خدای زوی ورکړ یعقوب. یعقوب علیه السلام. او دو یعقوب علیه السلام ته څه وسوه؟ الله پاک څه وایي؟ د بول زمن ورکړ. څه وایي؟ د بول زمن. سوري ښه، هغه تاسو ته دلته کوم ښه. د یعقوب علیه السلام څه وه؟ دا د بول زمن خدای پاک یعقوب علیه السلام ته ورکړ. نو په دو کې څه دی؟ دا یوسف علیه السلام. ټیک ده، بیا شروعات له دغه څخه وسو. د یوسف علیه السلام څخه څه شی وه؟ قبیله ستارټس وه. نو که تاسو ته پاتې وي هغه نورې هیسټري خو ایوریون نو دی څه ده؟ سی دا دای څنګه و دغه ته له فلسطین څخه دای مصر له څنګه ولاړ؟ د مصر وزیر اعظم دای څنګه جوړ شو؟ د زلیخې څه ترکیب و؟ د مصر سکن بازار و هغه څنګه و؟ ټیک د غلامان خرڅېدل او ټول هیسټري څه ده؟ دا تاسو ته معلومه ده. خو بیا له دو څخه په دو کې یو بل شی هم دی، هغه هم په دو پورې تړلی ده، هغه هم تاسو ته پته ده چې دای سي کله د مصر څه شی جوړ شو؟ واکمن جوړ شو. نو دا ټینګ کې په فلسطین کې په کنعان کې په یروشلم کې څه شی راغلی؟ قحط راغلی. چې شېرال کا حترالي، مطلب د خوراک کا حترالي، د خوراک کا حترالي نو داخله کې شېسب په مصر د مجبور اسو ایجیپټ چاته ایجیپټ دا راله د دولونو سکم دي. دا خطول علاته په فلسطین کې د لورای سي بیا د سر سکم د دار کو کې ور سره ملاقات و سي سي بیا په کوم وجه زای دوی تام کې دلتا بیا اخیری پر خپل پر غټو غټو او هدو باندې ولګي یو له اټه مزه دوی څکلي یو خپل کمان د ایجیپټ کمان په لاس کې واخ سي. بیا د دوی یو ترکی سیستم روانوي روانوي بیا په دوه کې راځي چې شي د فیرون دا راځي. اوس موږ راځو افغان ټیک بیا د دا یوسف علی السلام سیستم ټیم طرف شعیب علی السلام پکې راځي. ټیک سوري، د شعیب علی السلام بخت ایوب علی السلام راځي، دا پس شعیب علی السلام راځي. ټیک بیا د سلسله راځي راځي بیا اخر اوس د موسی علی السلام علی السلام شتات کو پس کسي موږ ټاپ کې چالي د يهوديان علی السلام يهوديان له کومې خوا او د دوی په فلسطین باندې څه له دوی تا مرري. ټیک د موسی سیستم دا روان کړی دی. دوی راځو دا سلسله کومه ځای کې ځای نه سکرپ کو ښه. بیا د فرعون دا ورسره راځي ګوره. فرعون سی کوم دی؟ چې شي فرعون دا فرعون اصل کې د فرعون نو فرعون نه دی. د فرعون سی کوم په بایبل کې دی، په هغه کې رامسس 2 دی. هغه فرعون کوم سی؟ د موسی علی السلام په دبر کې دی. هغه چې شي رامسس 2 او سی کوم د تن نوم دی. نوم یې دی مسد بن والد سي دا د نوم دی. د تن فرعون د مصر سی کوم ایجیپټ د هغه بادشاهانو ته په اخر کې څو فرعون بي وای. ځینې خلک دا هم یا یې سمسال سالم بادشاه ته فرعون نه نه د دوی سی کوم بادشاهانو اخر ته لکه دا کې سم کې سره یو ته د مثال دا پرویز خسرو سی کوم دی، د پرشین سی کوم بادشاه و دغه ته بي داسې خسرو وای. صحیح نو دا نه مې ودی چې فرعون وای. اوس موږ راځو بیا په دا ټیم کې د فرعون په دور کې دا لیوی سی کوم ډایناسټي دا لیوی قبیله سی کوم له دوه ځخه یو بل پیغمبر د الله پاک را لید. څوک؟ موسی. څوک؟ موسی علیه السلام. سي بیا دا موسی علیه السلام هغه هغه لکه فرعون سی کوم دی دا بهر قبیله ډېر ټاچ کی. فرعون سی کوم دی دا بهر سره قبیله دا یو د ایوب سوري د یعقوب علیه السلام سی کوم اولاد و د دوی کوم بهر قبیله ترتیب ولار سره. نو دا ټیم کې خوشاله خبر ده د یعقوب علیه السلام اولاد نه دی زمند دی. ټیک دی، قبیله روانه دي د هغه په نامه باندې. نو دا بهر سره قبیله د ډېر ټاچ کی او مصر ځخه یې وایستل. ټیک نو دا ټیم کې دایره علی موسی علیه السلام
او د مسان سره په چن سند ګور د سوفیا اون سی کوم سرونه کړی و سید پر ماشومان باندې په ځکه چې دته ویل سی او سی داسې ماشومان پیدا کړی او دای بیا د پکول ا سیستم ټول تاسو ته پته ده اپ سی بیا موږ ته بیا موږ تاسو ته پک لر مسان سلام دا ټول خلک سی کوم دا بار سره کې ویل د پیر اون له ظلم ځخه آزاد کی او د سی کوم ریپ سی سیستم دی هغه د بار پک سی د باندې ما کړ بلکې د بورس لري په ریپ سی کې جوړ کې دای پک شرو او د فیرون سی کړه د خبره نه او د هغه چې شسو ختم سو ټیک دا هغه لري په دای پک شي د خپل پک په حکم سره لري ختم سي نو بیا نو ټیم ځخه با موسی علی السلام ته او فلسطین باندې د حمله او توې دا چې نو د موسی علی السلام کوم ورته ویل سي موسی ته او ستا خدای جنگار نه اوس بیره موږ نه جنگاشو او دا تاریخ کې سیدای سره داسې ورته ویل سي دا ټیم کې انقلاب خو صرف هارون و موسی علیه السلام راوسته ګوره تاسو ته که پته وي له موسی علیه السلام سره داسې خلک نه جنګېدل لکه څنګه چې له حضرت اسلام سره جنګجو صحابهان بریا کړې ټیک ده کوم چې خلفای راشدین له اولادو څخه پات سي کوم صحابهانو ټیک ده هغه حضرت اسلام سره په کوم لیول بریا تاسې یو پیغمبر سره له نور سره دي ترې ټیک ده نو دا نو سیستم وو تر د پوري وو چې کله بدای لاړه کوم بم پښې ډېر کمزورې سوسه نو دا سیستم سي کوم وو موسی علیه السلام سي کله دوی ته وویل د حمله نو دوی انکار وکړ انکار مې وکړ او چې دا ورته سي ته صح دا د وچې کاش موږ نه سوچې دې درې او دا لري دالي کې سي دا د دیو جمیل انقلاب نه دی انقلاب ګور له انقلاب څخه هغه نسل په سر پیدا نه سي خسته سي کوم را وسته له هغه څخه انا هغه نسل په انقلاب کې تباہ کړ د انقلاب دا رول دی دا ګور له کډېر خلک دایې زمين پر فیسبوک باندې دوی دا دغه پټو ور کړی دا شیخ مجیب رحمان دای مثال ګور خپل ځان یې مړ کړو بنگلاديش آزاد کړ او څو لکه کچون کې کده تا قرباني نه وکړ نو دا په مدیش نه آزاد دي دا سينور ډېر ملکونه دي ټیک د ډېر خپل د دوی سي کوم سره دي هغه ځان قربان کړي دا نور بس بیا فائدہ واخلي انقلاب دا سينور ازي کنن په دا پاکستان کې راځي نن موږ او تاسو نو سره تباہ کړو نوې اډمنستریشن د ستاندو راځي او نوې ترتیب په دروازه نه لیتا شانس ته پر رسېږي سي کوم زونه ور خلک دي هغه خرموچ بیا لا غزه خبر روان نسل ته گرفت را وسو ټیک ته خدای په ډار کې نکاش کله اعظم په بارا کې لکه ډیر خلک لکه اعظم زنه فراتم کې ډیر خلک څه ایسه خدای کې اعظم سي کوم ریالټي ده کې اعظم آل دي دا خبره کړې و خپل خورتي ویلي و سیدا سي چل دی دایو دی په انګلیش کې پاکي تا کې لیکي دي یا آل د کاین ان ان مای پاکټ وای ویلیونس زما په دې کې څه څوري سکی دي هغه کې ماته مطلب زما لپاره څه پټه کې څوري کا سره ولر دا هو هیڅ ویلیون نشته او بالکل هغه نه کار نه سره وسو ټیک د هیڅ کې سم پیدا نه واخستم تر دا د فورې د سې کوم خور و هغه هم صرف لدی واجی خدار کړ سیدا د بادشاہ خان سره ملاو او دا کوم سیدا بادشاہ خان مثال دی ان فیزیکم یو دغه و انتخابي نشه د عربی د سپور په غاړو سره ول ول به دا خداران دی او دا تاسو دي دا مطلب دې کې څه کړی څه تا بس دوی هیڅ پیدا نه ځنی واخستره نن سبا موږ په سینګیا کې سي انقلاب دار نه او دا یې سي دوی صفای نه کار واکنه او موسی علیه السلام تاسو مولا تاسو بل چې کاټ او سي کله نوې جنریشن راځي چې شې نوې جنریشن نیو جنریشن راځي د 40 سال بعد دا خلک وځي کېدل څه دا نوې دا په امن راوي سي او دا خلک له بیا د دې له زین زخه د فرعون بیا په تلیو شه دا هم تر میدان او سپسې راځو چې او دا خلک سي کوم نوې جنریشن سکل 40 سال بعد راځي چې سوري د 40 سال بعد نو دا هو څه وکړه یروشلم ټیک ده مطلب فلسطین کنفیسکیټ کړ قبضه یې کړ او سکم نو موسی علیه السلام خاطو او کوم نو موسی علیه السلام وفات شو هغه د سکیو وفات شو نو بیا له دوزه خبرات سکم پیغمبر را دي لکه مې کبیله څخه را دي له يهودا کبیله څخه دا ویني دا چې تاسو کوم کې دات شه يهودا له دې کبیله څخه داوود علیه السلام را دي څوک را دي داوود علیه السلام پیغمبر را دي دا ټول چا دي شو د یعقوب علیه السلام مبارک یو تکي مایه کړ یعقوب علیه السلام اسرائیلی هم ودته وین دای په اسرائیل باندې مشهور و ټیک دته نو دته اسرائیل دی واجه خدا سیستم اسرائیل کې دا ټول روانه دي سي ښا دا داوود علیه السلام سی کوم بیا دا داوود علیه السلام زه خبر سليمان علیه السلام څو سليمان علیه السلام دا داوود علیه السلام زوري سليمان علیه السلام د دې ځکه دا اسفیست ستاتکاجي هغه دا یو ټیمپل جوړ کړ چې شاید وکړ ټیمپل مطلب عبادتګاه جوړه کړه سکیر عبادتګاه چې د شش ایسته عبادتګاه جوړه کړه او پر هغه باندې دوی ا تاریخ تاسو بریده لیسی ته کم لیول باندې جوړه کړه کم جناور سی ولا د سر کم حیوانات سی ولا د سر ټیک کم یو اورغان سی ولا د سر ټول سیستم تاسو ته پاتې د پیسټری کې سره اوس موږ بیا نه زړه د ټیمپل ځخه فا بیا سکیر د سلیمان اسلام داور غاړه د سلیمان اسلام ځاپا د سلیمان اسلام سوري علی روبی هومی نامایو که سو دیدی دست عرب نمان بلش گرامی روبی هومی خودوی دایی سی دا اغسی کم رول ریگولیشن و اغسی کم رول آف کمان و جیگ دا رول آف کور میکل اغا دوری مضبوط نوا اغا که پا دو خود بو که دا غار آلی سر آلی دا کبیلی سی کمی وی یاو دا کبیلا دا یهودا او یاو دا
بنجامین صحیح دا کبیلو په منځ کې فرق لري مطلب دا به یو خوا ته سوی او دا لاس کبیلې بل خوا ته سوی یو سایډ په څو کبیلې سوی لاس کبیلې سوی او بل سایډ په څو کبیلې سوی د بی کبیلې سوی د دوی په منځ کې په افاس کې د اسرائیل دمستور اسرائیل دی ٹھیک مطلب د یعقوب علی السلام اولاد دی ٹھیک په دوه کبیلو کې څه شراله درار راړي افاس دا سې کومه د دوه د غوړه راځي ځخه په افاس کې د لنجونه راځي ځخه او د لاس کبیلو باندې سرالي پټه کړی پټه د چارالي چارالي د اسایل امپایر ٹھیک اسای اریان امپایر چې کوم دیتا چې په عراق کې وټی سو امپایر چې له عراق څخه په دې باندې چې شکل کړ پټه کې وکړ دا پر دوه لاسو کبیلو سي اټه وکړ نو دا کبیلې وکه شته لري لاغون ځکه له کوم ځنی خلک دایې سي پټان ٹھیک د پښتون کبیلا سي کومه ده دا له اسرائیل زړه تاسو به دې چې دا نه چی شته د اسرائیل زړه ده نو دوی دای سي دا لاس کبیلې سي کومې دي دا وته شته د دې د یورپ یو فریډس و طرف ته لاړې ٹھیک ده د یورپ و طرف ته لاړې دا سي د ایشیا و طرف ته لاړې ٹھیک ده پر دا نه ورباندې دوی لاس فرالې او دا ته آباد سوي پاتې سوي د دې کبیلې کمی کمی ځنې پاتې سوي یو کبیلا يهودا پاتې سوي ٹھیک او یو کبیلا دا بنجامین سکاله دا ته دې پاتې سوي ټیک دا دې کې دې په دې ځبانې پاتې او په کوم بیلته مونږ بیا نه دا يهودا کې دې زه هم ډېر خل ډېر کې دې وروته یو عظیم ډاړي نو دې وایي اوس ته دغه ته يهودا نه سي ویلې يهودي ورته ویلې سي دې کې په ځکه دې سکه مې نیم پنيما کې بلی دي په دغه کې اندرس کوم سب ټرایبس دي یو ټرایب سب ټرایبس کوم دي کلان مطلب اعلی دغه ځاوه وطن نو دې وایي چې کته تاسو دوته نو يهودا ورکی بیا خو دا غام پکې ورواچو نه الګي هغه اوس په دوه مذهب سره دینه نو دې وایي دته څه سي يهودي وایي کاندا کې بلا سي کومه ښه بیا دا اسرائیلین چې کوم وو دغه په دوه باندې اټیک وکړ او دا ولر په فلسطین کې پاتې شوی به کبیلې دا د به کبیلې نو په دوه بو کبیلو باندې چا اټیک وکړ او دوه بو کبیلو د بیبل بیبلون چې کوم ته یې اټیک دا کومې ځکه چې دا ایران ځخ څو کومه چا پخته نه سن د په بچا کو دوی باندې څو کړ په دا بو کبیلو باندې اټیک وکړ او د دوی سیکم هغه مندر و چا سی هغه عبادتګاه و چا جوړ کړی و کوم سی سلیمان علیه السلام جوړ کړی و هغه یې څکړه اوروې نه ټاو ټیک څکړ اوروې نه ټاو هغه مندر دې ته ورناو بیا دې څه خبر بیا یو ایرانی له 70 سال ځخه خبر لسوي له 70 سال ځخه بعد یو ایرانی بادشاه چې شای سایرس دی ګریټ سایرس دی ګریټ دا خلک څکړه بیا یې آزاد کړ دغه د بیبلون نه راوستي وه د اسرائیل یې ستل یو د فلسطین ځخه هلته د بیا آزاد کړ واپس یې نن تر راوستل او دوی خپل سیکم د دوی ټیمپل و هغه واپس جوړ کړ ٹھیک دغه یو دیانو هغه ټیمپل چې شکل واپس جوړ کړ خو د ټیمپل جوړول ځخه له 600 سال بعد د څوی له 600 سال بعد پر دوی باندې یو وار بیا رومن کې پټ ټایټس صحیح په رومن کې سیکم بادشاه و له 600 سال بعد د رومن ټایټس بادشاه نامه یې هغه څو کړه بیا یې چې پورو کړه د دوی سیکم هغه مندر و ټیمپل هغه یې بیا ورنډاوه یک یو دیوالې فاتح شو خو له ټیم سره دوی بیا را پر دوی باندې بیا قبضه وکړه بیا یې په فلسطین باندې پر دوی باندې قبضه وکړه خو دا مندر دا ټیمپل دا عبادتګاه دوی بیا جوړه نک هغه څه یک یو دیوال فاتح دی او څنګه نک جوړه کوېسچن دا دی ٹھیک صحیح ده کوېسچن دا لري دوی دای سي دای له دیوال جنک جوړه سي ان قریب ٹھیک ده ان قریب چې شای یو د دوی په یو مسیحا راځي چې شای مسیحا دوی دای سم قریب اوس مسیحا راځي هغه به دا سیکم دی دا بار سره کبیلې سیکم دی دا به سره یو کوي دا بار سره کبیلې به دا یو کوي او چې لري راوړي ته یروشلم نه راوړي مطلب فلسطین نه راوړي او دا ځای دا دا ټیمپل دا مندر سیکم دی دا به دای په خپل وایي نو اوس تاسو وکړل په دوه کې سیکم دی یو دیان سیکم مجلس دی د ایسایانو ایت سیکم مستقبل نو لحاظا عیسایان مسیح سیکم دی آ جدا کون دی ٹھیک دی جدا مذہب دی را روان ویڈیو انشاء اللہ کنا کبان دی بیا بلا غزا خفات مجدالا جی ایو دا رومن سیکم و دا ٹائٹس دا چھے دا عیسائی و دا دوی پا پاس کے سیکم جنگو نسوی دی پردو دا غبان دی 600 سال جنگ سوی دی پردو بیتر مقدس پان دی دا دوی پا پاس کی ٹھیک دی سیدی پا کم لانجی کمی دا غاوی آب مشتول اکسپنک کو تاستو بیراو او بلحال دفعہ دا ویڈیو کافی دا السلام